راغلاست قدرمنو لیدونکو د فوتوشاپ مجموعه درسونو ته. په دغه مجموعه درسونو کې موږ او تاسو د فوتوشاپ په مختلفو موضوعاتو باندې بحث وکړ. په ننني مبحث کې راځم څنګه کولی شو چې یو درې بعده یا هم 3D عینکې که چېرې تاسو لیدلې وي د هغې په مرسته چې کوم تصاویر اخیستل کېږي یو ډول جړوالی لري یا یو ځان ته ځانګړی حالت لري. څنګه کولی شو د فوتوشاپ په مرسته دغسې یو تصویر جوړ کړو. د دغه کار دپاره زه دغه تصویر لرم راوړم د دغه د لیر څخه یو کاپي اخلمه. د دې لیر زه قفل څخه وباسم دا خاموشه کوم. راځم په دې لومړني لیر باندې زه ډبل کلیک کوم. تاسو وګورئ دلته موږ او تاسو سره درې اپشن دي چې RGB په نوم دا چینلونه دي. راځو د دې ټیک مارکونه زه آف کومه دا اوکې کوم. بېرته راځم په دویمې باندې دې باندې هم ډبل کلیک کوم. اجازه راکړئ د دې دغه کالر او دغه بندوم زه دا هم زه اوکې کوم. بېرته د دې لیر زه روښانه کوم. تاسو وګورئ دغسې یو ځانګړی حالت ځان ته غوره کړو. اوس هم راځو د کنټرول ټي څخه په استفادې راځو دې ته لږ څه حرکت ورکړو د ایرو کیز په واسطه. تاسو وګورئ قدرمنو لیدونکو تقریبا ځکه چې دې باندې اوکې وکړم زموږ تصویر ته که چېرې تاسو پام وکړئ دغسې یو درې بعده یا دغسې شکل ځان ته غوره کړ چې عموما موږ او تاسو دغسې تصاویر په درې بعدي عینکې ګورو. زه یو بل تصویر هم زه خلاصومه. مثلا دغه تصویر ته که چېرې وګورو په دغه تصویر کې څنګه کولی شو موږ او تاسو دغه چارج څخه استفاده وکړو. یو ټکس هم زه په دې کې اضافه کوم. مثلا زه په دغه ټکس کې لیکمه چې مثلا ډیزاین همدومره به کافي وي. دې باندې یو کلیک کوم اوکې کوم. دا مکمل زه انتخابومه. بیا راځم د دې نه یو کاپي اخلم دې باندې ډبل کلیک کوم. مثلا زه دا یو او دا یې آف کومه. راځم په دغه بل ټکس باندې هم همدغسې زه یو کلیک کوم دا یې سره د دا زه آف کوم کلیک پرې کوم. اوس راځو د کنټرول ټي څخه په استفادې همدغه انتخابومه. اجازه راکړئ که چېرې دا دغلته وي کنټرول ټي لږ څه تغییرات په ځای کې راوړو. همدغه کار موږ او تاسو کولی شو چې د دې لیر باندې هم ترسره کړو. زه یو کاپي دې نه اخلم. راځم په دې باندې د دې قفل زه خلاصومه. اجازه راکړئ چې اول په دې کې دا اعمال کړو دغه دواړه بندوم زه اوکې پرې وهمه. راځم د دې تاسو وګورئ دغه تصویر کې دغسې یو حالت رامنځته شو. په دې دویم تصویر کې هم زه داسې کوم. د ځل جیب او بي سره زه آف کومه او کلیک پرې کوم. د کنټرول سي ټي څخه په استفادې لږ څه حرکت ورکوم تصویر ته دغسې یو حالت به ورته مناسب وي. اوکې باندې کلیک کوم. تاسو وګورئ زموږ او ستاسو دغه تصویر دغسې یو درېیم حالت یا درې بعده حالت ځان ته غوره کړ. نو قدرمنو لیدونکو تاسو کولی شئ چې د مختلفو تصاویرو څخه په استفادې دغسې حالتونه رامنځته کړئ. که چېرې تاسو دغسې وضعیت سره مخ کېږئ چې ستاسو تصویر دغسې شکل اخلي تاسو کولی شئ چې د کرپ څخه په استفادې د خپل تصاویر لږ څه لوی یا هم کوچنی کړئ. یا مثلا دغه ځای زه لږ څه ښکته کوم اوکې باندې کلیک کوم. تاسو وګورئ زموږ ستاسو هغه کنارې یا کوم اضافي برخې چې وي هغه حذف شو او دغسې یو درې بعده تصویر موږ او تاسو ایجاد کړو. نو قدرمنو لیدونکو دا زموږ او ستاسو ننني مبحث و. له تاسو څخه بیا هم هیله کېږي چې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او د نورو ملګرو سره شریک کړئ.